نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد صدق الله العظيم. وقال النبي صلى الله عليه وآله وسلم الدنيا سجن المؤمن وجنة الكافر أو كما قال عليه الصلاة والسلام. څنګه چې تاسو ته پته چې زموږ د مدرسې طرف نه بازم د نن ورځې بازم شروع کولو لپاره زه قاري صاحب بن اختر ګل ته دعوت ورکوم چې راشه او تلاوت د کلام پاک نه بازم آغاز وکړي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر أما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث. صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث. صدق الله العظيم. نبي خير الأمم ساسي داستر غنم أمي ورزنت زرعي ما بتر صوفهم. نبي خير الأمم نبي خير الأمم ساسي داستر غنم أمي ورزنت زرعي ما بتر صوفهم. نبي خير الأمم نبي خير الأمم ساسي داستر غنم أمي ورزنت زرعي ما بتر صوفهم. तानची जुदाई माँ गौरज बजड़ाई माँ गुलाब सौदाई माँ तानची जुदाई माँ गौरज बजड़ाई माँ गुलाब सौदाई माँ दरिया जख्मी जिगर और के दहजरन सदम दरिया जख्मी जिगर और के दहजरन सदम. नबी खैरुल उमम नबी खैरुल उमम सासी दास्तर गुनम उमी वाणजंत जर इमा बतर सोफम. नबी खैरुल उमम नबी खैरुल उमम सासी दास्तर गुनम उमी वाणजंत जर इमा बतर सोफम. पल मेरे पसड़ की ओर रंग में शोलो सवेस पोर तंग सुमा पखली को पल मेरे पसड़ की ओर रंग में शोलो सवेस पोर तंग सुमा पखली को में खादिम तजर. नबी खैरुल उमम सासी दास्तर गुनम उमे वालजंत जर इमा बतर सोफम. नबी खैरुल उमम नबी खैरुल उमम सासी दास्तर गुनम उमे वालजंत जर
زدا ارادی لرم ډېرې د مودې لرم ستا تشنې روضې لرم زدا ارادی لرم ډېرې د مودې لرم ستا تشنې روضې لرم نه لرم سیما وزر زه مجبوره سو وکړم نه لرم سیما وزر زه مجبوره سو وکړم ای نبي خیر الامم ای نبي خیر الامم ساسې مې دا سترګونم ومې غواړه زنتظر ما به تر څو فغم ای نبي خیر الامم ای نبي خیر الامم ساسې مې دا سترګونم ومې غواړه زنتظر ما به تر څو فغم شوقي بیمار یما ناز په انتظار یما خدای نه امیدوار یما شوقي بیمار یما ناز په انتظار یما خدای نه امیدوار یما شکار هزار اکبر یو ځل به زه درځم ای نبي خیر الامم ای نبي خیر الامم ساسې مې دا سترګونم ومې غواړه زنتظر ما به تر څو فغم ای نبي خیر الامم ای نبي خیر الامم ساسې مې دا سترګونم ومې غواړه زنتظر ما به تر څو فغم بس دا یو ارمان مې دی ژوند په پاکستان مې دی نوم غمګین عثمان مې دی بس دا یو ارمان مې دی ژوند په پاکستان مې دی نوم غمګین عثمان مې دی کړم غمونو در فدر کله به وینم خرم کړم غمونو در فدر کله به وینم خرم ای نبي خیر الامم ای نبي خیر الامم ساسې مې دا سترګونم ومې غواړه زنتظر ما به تر څو فغم ای نبي خیر الامم ای نبي خیر الامم ساسې مې دا سترګونم ومې غواړه زنتظر ما به تر څو فغم جناب دعوت کوم چې راشئ تاسو ته مخاطب شي أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إيمان فسر آمنت بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر والقدر خيره وشره من الله تعالى البعث والموت إيمان مجمل آمنت بالله كما هو بأسمائه وصفاته وقبلت جميع أحكامه القرار باللسان والتصديق به لغة القنوط اليوم إنا نستعينك ونستغفرك ونؤمن بك ونتوكل عليك ونثني عليك الخير نشكرك ولا نكفرك ونخلع ونترك من يرجوك ولما نعبد ولك نصلي ونسجد ونخبد وإليك نسعى ونرجو رحمتك ونخشى عذابك وإن عذابك بالكفار جناب زبیران تخواست کوم چې راشئ تاسو ته مخاطب شي أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ودكي جداد وابوي اللهم باسمك أموت وأحيا بيتي بخوب كبيري جداد وابوي أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ومن شر هذه الرؤيا بيتي دقومنا تراباسي داد وابوي الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإلينا النشور سفر چکے دا دعاوے سبحان الذي سخر لنا هذا وما كنا له مقرنين وإن إلى ربنا لمنقلبون روجة مزيدا دعاوے وبصوم عاد نويت من شهر رمضان روجة ماتدا دعاوے اللهم لك صمت وعلى رزقك أفطرت وبچس کی دا دعاوے بسم الله الرحمن الرحيم ادوبون بعد دعاء الحمد لله انتروش کے جو کی دا دعاوے الحمد لله چې بل کس ووري يرحمك الله عذاب جهنم نه چې پناه غواړي اللهم اجرني من النار آيات الكرسي الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم أولا كلمة طيبة لا إله إلا الله محمد رسول الله
دویمه کلمه شهادت اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شریک له واشهد ان محمدا عبده ورسوله. دریمه کلمه تمجید سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله والله اکبر ولا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. څلورمه کلمه توحید لا اله الا الله وحده لا شریک له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو حي لا يموت أبدا أبدا ذي الجلال والإكرام بيده الخير وهو على كل شيء قدير. بنزم كلمة استغفار أستغفر الله ربي من كل ذنب أذنبت وعمدا أو خطأ سرا أو علانية وأتوب إليه من الذنب الذي أعلم ومن الذنب الذي لا أعلم إنك أنت علام الغيوب وستار الغيوب وغفار الذنوب ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. فكما كلمة يرجي كفار اللهم إني أعوذ بك من أن أشرك بك شيئا وأنا أعلم به وأستغفرك لما لا أعلم به. تبت عنه وتبرأت من الكفر والشرك والكذب والغيبة والبدعة والنميمة والفواحش والبهتان والمعاصي كلها وأسلمت وأقول لا إله إلا الله محمد رسول الله. नवाज इत्तिसाम दावत और कुम चला छोटा तुम हाजिब क्या हम जानते हैं नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़िंदगी से मुताल्लिक़ चंद बातें। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ज़िंदगी में एक हज किया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ज़िंदगी में 4 उम्रे किए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ज़िंदगी के 53 साल मक्का में गुजारे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़िंदगी के 10 साल मदीना में गुजारे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के 3 बेटे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हम शक्ल सहाबी का नाम वारी कल्बी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रात मुबारक जंगी उहद में शहीद हुए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वफ़ात पर हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु वसल्ले। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तदफीन के लिए हज़रत तलहा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु कब्र पर أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. جنازينيت نويت أن أؤدي لله تعالى 4 تكبيرات الصلاة الجنازة: الثناء لله تعالى والصلاة للرسول والدعاء لهذا الميت. احتديت بهذا الإمام متوجها إلى جهة الكعبة الشريفة. الله أكبر. उम्मने तकबीरी दारे सुबहानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका व तबारक अस्मुका व तआला जद्दुका व जल्ला सनाउका व ला इलाहा गैरुक. जो तकबीरी दारे अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता व सल्लमता व बारकता ورحمت وترحمت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. درين تكبير داري اللهم اغفر لحينا وميتنا وشاهدنا وغائبنا وصغيرنا وكبيرنا وذكرنا وأنثانا. لما من أحييته منا فأحيي على الإسلام ومن توفيته منا متوفاه على الإيمان. معشوم جنازي سلورم تكبير. اللهم اجعله لنا فرة واجعله لنا أجرا وزحرا واجعله لنا شافعا ومشفعا. معشوم جنازي سلورم تكبير. اللهم اجعلها لنا فرة واجعلها لنا أجرا وزحرا واجعلها لنا شافعة ومشفعا. المنزلات إني وجهت وجهي للذي فطر السماوات والأرض حنيفا وما أنا من المشركين. سبحانك اللهم وبحمدك وتبارك اسمك وتعالى جدك ولا إله غيرك. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين.
إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر. سبحان ربي العظيم سبحان ربي العظيم سبحان ربي العظيم. سمع الله لمن حمده. ربنا لك الحمد حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. الله أكبر. سبحان ربي الأعلى سبحان ربي الأعلى. الله أكبر. التحيات لله والصلوات والطيبات. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. دينا مثلا الله تخصكم شراشة تاستم خاطب. بسم الله الرحمن الرحیم. استاد نن د حضرت عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ د اسلام راوړلو واقعه پیش کول غواړم. د حضرت عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ نوم او نسب. د حضرت عمر رضی الله د پلار نوم خطاب بن نور نوم ختمه ابو حفص کنیت او فاروق لقب. دا او پاک نامه نن هم مسلمان د فخر دی داغه د ایمانی جوش نن سر له سوکاله پس هم د کافرانو بزړه کې ویره ده. د اسلام راوړلو مخکې مسلمانانو ډیر تکلیفونه رسولي وو. د مبارک رئیس یو ځل د کافرانو مشران راټول شو جرګه یې کېنوله. جرګې مشرانو دا فیصله وکړه چې څوک به نبي اسلام قتل کړي. عمر ودرېد او ویې زه به یې قتل کړم. نعوذ بالله. د جرګې مشرانو ته ویل او ته یې کولی شو. عمر توره واخیسته او روان شو. په لاره کې وله یو د بنو زهره قبیلې یو صاحب راغی چې د هغه نوم سعد بن ابي وقاص و. او ورته ویل عمر چېرته دی؟ عمر ته ویل چې د نبي اسلام په قتل پسې ځمه. هغه ته ویل چې ته د بنو زهره بنو هاشم او بنو عبد مناف قبیلونه څنګه بې فکره شوې؟ هغه به تا د دې په فاضله کې قتل کړي. هغه په دې جواب ډېر غوسه شو. مخ ته راواړه او تورې راویسته وایي راته ښکاري ته هم مسلمان شوې. هغه چې لاول خو تا ختم کړم. صدر هم توره راویستله ویې ویل یو زه مسلمان شویم او څنګه ته دواړو طرفونه د تورې چلېدونکي وي. نو حضرت صدر هم د خولې نه دا الفاظ ووتل چې اول خو د خپل کور حال واخله ستا خور او اوښې دواړه مسلمانان شوي دي. عمر په دې خبره ډېر غوسه شو. د نی او د خور کور ته لاړې. هلته خباب رضی الله عنه د خور د کور دروازه یې بنده کړې او دې دواړو ښځې او خاوند ته یې قرآن شریف ښودلو. عمر دروازه ووهله او د هغه د اواز نه زر خبر یو دننه پټ شو. خور یې راغله ور یې کلاو کړ. نو د عمر په لاس کې څه و چې د خور سر یې پرې ووهلو. د خور سر نه وینه راوبهېدله. دې نه بس عمر ته ویل وایي چې د خپل ځان دښمن ته هم مسلمان شوي. دې نه بس عمر دننه کور ته ورغلی او اوښې ته ویل چې چا ویل چې تاسو دواړه مسلمانان شوي یې؟ خو اوښې ته ویل چې که بل دین حق وي نو بیا. عمر په دې جواب ډېر غوسه شو او اوښې طرف ته یې عمل کړ. د ګیرې نه یې ونیو او رایښ کړ او راویې غورځاوه. ښه یې ووهلو. خور راغله د هغې د خلاصولو کوښښ وکړو. نو خور یې په مخ باندې یو داسې تېزه څپېړه ووهله چې د مخ نه یې وینه راووتله. او هغه هم د عمر خور ته ویل چې عمر موږ په دې وهلی کېږو چې موږ د مسلمان شوي یو. بېشکه موږ مسلمان شوي او تا نه څه کېږي هغه وکړه. دې نه بس د عمر نظر په سپاره پرېوه چې کومه چې په جلدۍ کې بهر پاتې شوې وه. خور نه یې نه ډېره بایدلې وه او په دې وهلو یې غوسه هم سړه شوې وه. او شرم ورغله او ویې ویل چې داسې غدا ماته وښیه. او خور ورته ویل ته ناپاک یو ناپاک دې ته لاس نه شي وړی. ته لومبی او غسل وکړه بس بیا راشه او بیا به یې درکړم. او عمر لاړې او غسل یې وکړ او بیا رالې بس بیا یې وکړ. هغه سپارې لوستلې چالو کړو چې په کومه باندې د طه صورت آیتونه لیکلي شوي وو. او چې انني انا الله لا اله الا هو انا فاعبدني واقم الصلاه لذکري پورې ولوستل. حالت یې بدل شو. ویل چې ما نبي اسلام په خدمت کې حاضر کړی چې مسلمان شم.
دي دا وا چې حضرت خباب رضی الله عنه ورن د بهر دن روته او ویل چې عمر ته زیاده کوم چې پرون د زیارت په شپه حضرت محمد صلی الله علیه وسلم دوا وختلو چې یا الله د حضرت عمر او ابو جهل په دې دوه سره اسلام د قوت ورکړي ځکه دا دوه زمانه کې په قوت کې ډیر مشهور دي. نه پس معلومیږي چې دا واسطه په دینه پس ته ویل چې معلومیږي ستا دا واسطه به حق قبول شوی ده. دینه بس لاړ نبی اسلام د جمعې په سهار مسلمان شو. فائدہ حضرت عبدالله بن مسعود رضی الله عنه فرمایي چې د حضرت عمر د مسلمانېدلو چې د کافرانو او صلیب پریوتو شروع شي خو بیا هم د مسلمانانو یو مختصر ټولګي او کافران ټول مکه او دی هم قسم تدبیرونه مشورې به یې کولې او د دې حضراتو ختمول کوششونه به یې کول. خو دومره ضرور شو چې د حضرت چې دینه بس د حرم شریف کې به اذان او منځ ښکاره به مسلمانانو شروع کړل. حضرت عبدالله بن مسعود رضی الله عنه فرمایي چې د حضرت عمر د اسلام راوړل زموږ لپاره فتح او د هغه هجرت زموږ لپاره مدد او د هغه خلافت رحمت. والسلام. السلام علیکم. زما نوم حسن دی او زه تاسو ته په ختم نبوت څه ته وایي زه تاسو ته هغه وایم. ختم نبوت نه مراد نبي کریم صلی الله علیه وسلم آخري نبي منل باندې ایمان ساتل دي. الله تعالی د انسانانو د هدایت لپاره ډېر زیات نبیان او پیغمبران دنیا ته رالیږلي چې هغه د حضرت آدم علیه السلام نه شوی او په حضرت محمد صلی الله علیه وسلم باندې ختم کړی شوی دی. څنګه چې قرآن مجید کې ارشاد دی ما کان محمد ابا احد من رجالکم ولكن رسول الله وخاتم النبیین. ترجمه نبی کریم محمد صلی الله علیه وسلم سره سړو کې نه چا پلار دی بلکې د الله رسول او آخري نبی دی. ختم نبوت نه مطلب نبیانو سلسله ختمولو والا نبی کریم صلی الله علیه وسلم نه بعد قیامت پورې بل نه نبی راشي او نه کوم نوی شریعت. څنګه ختم نبوت باندې امان ساتل په هر مسلمان باندې لازم دي. اگر که چا د عقیده ختم نبوت نه انکار وکړو نو هغه د دار اسلام نه خارج شو. نبی کریم صلی الله علیه وسلم ارشاد دی انا خاتم النبیین لا نبی بعدی. ترجمه زه آخري نبی یم زمانه بعد بل نبی نشته. خلیفه اول حضرت ابوبکر صدیق رضی الله عنه په دور کې چې مسلمه کذاب د نبوت دعوا وکړه نو ټول صحابه د حضرت ابوبکر صدیق رضی الله عنه په قیادت کې ملاو شو او د خلاف جهاد وکړو. یو صحابي هم اختلاف ونه شو کړی. نو دې خبرې نه ثابتېږي چې د صحابو په نزدیک د نبي کریم صلی الله علیه وسلم نه بعد نبوت دعوا کولو والا کاذب او دروغجن دی. ختم نبوت باندې ایمان ساتل راوړل نه بغیر یو کس هم مسلمان نشي کېدی. ختم نبوت سره سره د وحي راتللو سلسله هم بند نه شوه. نه به اوس کوم کتاب راځي او نه نوی شریعت. په عقیده ختم نبوت باندې ایمان ساتلو او تقاضا په نبي کریم صلی الله علیه وسلم باندې نازل شوی کتاب او شریعت منل دي او د هغه په موجودګۍ کې لومړني آسماني کتابونه منل ضروري دي. نو موږ له پکار دي چې په نبی کریم صلی الله علیه وسلم آخري نبی منلو سره د هغه اطاعت او فرمانبردارۍ کې ژوند وکړو. والسلام. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم دوستو. مجھے بیان دیا گیا ہے اور میں بیان میں آپ کو ایک کہانی بتا رہا ہوں. تو چلیے شروع کرتے ہیں. ایک بار مدینہ منورہ میں سخت خات پڑا. کھانے پینے کی اشیاء ختم ہو گئی. ہر طرف مایوسی اور نا امیدی پھیلی ہوئی تھی. اللہ تعالیٰ سے اس قات کے خاتمے کی دعائیں کی جا رہی تھی. اس دوران میں ایک تجارتی قافلہ مدینہ منورہ پہنچ گیا. اس قافلے میں غلے سے لدے ہوئے 1000 اونٹ تھے. مدینہ کے تاجروں کو پتہ چلا تو وہ دوڑے آئے. وہ اس قافلے کو خریدنا چاہتے تھے تاکہ موقع سے فائدہ اٹھا کر زیادہ قیمت پر فروخت کر سکیں. انہوں نے قافلے کے مالک کو دگنی قیمت کی پیشکش کی لیکن وہ راضی نہ ہوا. تاجروں نے قیمت میں مزید اضافہ کیا لیکن قافلے کے مالک نے کہا مجھے اس سے زیادہ نفع مل رہا ہے. تاجروں نے حیرت سے پوچھا وہ کون ہے جو آپ کو اتنا زیادہ نفع دے رہا ہے؟ قافلے کے مالک نے کہا میرا اللہ ایک کے بدلے 10 گنا دیتا ہے. یہ کہہ کر قافلے کے مالک نے غلہ لوگوں میں مفت بانٹنا شروع کر دیا. مدینہ میں قات ختم ہو گئے. لوگ خوشحال ہو گئے. یہ عظیم شخص مسلمانوں کے تیسرے خلیفہ حضرت عثمان رضی اللہ عنہ تھے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. قبل تن کا عضو جہاد سے پس نبی جہاد کی طرح ہے.
नंबर 2 मतलब वानी जुल्म, साहिब इस्ताक का हक़ अदा करने में टाल मटोल करना जुल्म है। नंबर 3 तालिब इल्म फरीज़ा अला कुल्ली मुस्लिम, इल्म दीन हासिल करने में हर मुसलमान पर फर्ज है। नंबर 4 हुब्बुक शैअ व युग़नी व युसिम्मु, किसी चीज़ से मोहब्बत करना तुझको अंधा और बहरा होता है। नंबर 5 मा क़ल्ल व कफ़ा खैरुम मिम्मा कथुर व अलहा, जो माल कम और किफ़ायत करने वाला हो वह इस माल से बेहतर है जो ज़्यादा ग़ब्न रखने वाला हो। नंबर 6 व खैरुकुम मन तअल्लमल क़ुरआन व अल्लमा, जो तुम में से बेहतर वो शख्स है जो कुरान सीखे और सिखाए। हुब्ब दुनिया रअस कुल्ल खतीअतुहु, दुनिया की मोहब्बत हर खता की जड़ है। अहब्बुल अअमालि इलल्लाहि अदममुहा व इन क़ल्ला, अल्लाह के नज़दीक सबसे ज़्यादा पसंदीदा अमल वो है जिस पर हमेशगी हो अगर थोड़ा है। अस्दक़ुर रुअ बिल अहसार, सुबह के वक्त ख्वाब ज़्यादा सच्चा होता है। Corte c'era nauseato اللهم إني أسألك خير المولد وخير المخرج بسم الله ولدنا وعلى الله ربنا توكلنا بازات چیزیدہ دعا ہوئے لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو حي لا يموت بيد الحي وهو على كل شيء قدير سوق چیزا ودر چیزا دعا ہوئے اللهم أطعم من أطعمني واسقي من سقاني. بعد زيلات خاص تكون شراش وتاسط مخاطبش. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما تحدثون لكريشيني. بسم الله الرحمن الرحيم. بلغوا عنا ولو آية मेरी तरफ से पहुँचाओ अगरचे एक आयत क्यों न हो। अंज़िलुन्नास मनाज़िलहुम, हर शख़्स को इसके मर्तबे पर रखो। इश्फ़अू फलतुअजरू, सिफारिश करो ताकि तुम्हें सिफारिश का सवाब मिल जाए। कुल आमनतु बिल्लाहि सुम्मा इस्तक़िम, कहो कि मैं अल्लाह पर ईमान लाया फिर उस पर कायम रहे। वो खालिक़िन नास बिखुलुक़िन हसन, लोगों से अच्छे अखलाक के साथ पेश आओ। ला तुसाहिब इल्ला मुमिनन, साथी मत बनो मगर मोमिन का। वला यअकुल तअमक इल्ला तक़िय्युन, तुम्हारा खाना कोई न खाए मगर परहेज़गार। ला तअज़िनु लिमन लम यब्दअ बिस्सलाम, ऐसे शख्स को इजाज़त न दो जो सलाम से पहले। नवाज़ बिलाल तख़ास तकून शराश वतास मुखातिब। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मा तहदीसुना राक़रेशिंदी। ला ईमान लिमन ला अमानत लहू, उस शख्स का ईमान मुकम्मल नहीं जो अमानतदारी नहीं करता। वला दीन लिमन ला अहद लहू, उस शख्स का दीन मुकम्मल नहीं जो वफ़ाए अहद न करे। वला हस्बुक हुस्नुल खुलुक़, खानदानी शराफत अच्छे अखलाक के बराबर नहीं। ला ताअत लिमख़लूक़ फ़ी मअसियतिल ख़ालिक़, मखलूक के इस हुक्म की ताबीदारी जायज़ नहीं जिससे खालिक की नाफरमानी होती हो। ला सरूरत बिल इस्लाम, इस्लाम में एहबानियत नहीं। इन्न मिनल बयानी लसिहरा, बेशक बात बयान जादू का असर रखते हैं। इन्न मिनश शिअरि हिकमता, बेशक बात शेर पर हिकमत होते हैं। इन्न मिनल इल्मि जहला, बेशक बात इल्म जहालत है। بعد مولد دعوة تكون شراش وتاسط مخاطب. السلام عليكم زبان مولانا. أنزل لك تاسر وسوء حديثنا شركة والغارب الدين النصيحة دين سراسر قاعدة المجالس بالأمانة طول مجلسنا بأمانة سردي العام والعبادة دعاء عبادات معاذ الحياة شعبة من الإيمان، حياة إيمان يسرق المؤمن غير الكريم المؤمن صدا الشريف فيه الفاجر حب اللئيم فاجر مكار أو الكمينوي شنوة أشهر من الزنا ربط گناه الزنا الذي أنزلتوي. دينا بعد جواد دعوة الكون شراشة وتاسط مخاطبش. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. معنى أمل مدرك الفيدي خلفاء راشدين طول سمردي خلفاء راشدين طول سلودي النبي صلى الله عليه وسلم
څو زامن وو د نبي اکرم صلی الله علیه وسلم 3 زامن وو په دې قنوت کې وو 100 ځله راغلی دی په دې قنوت کې وو 14 ځله راغلی دی د نبي اکرم صلی الله علیه وسلم د زامنو څه ثناوي د نبي اکرم صلی الله علیه وسلم د زامنو قاسم عبدالله ابراهیم د نبي اکرم صلی الله علیه وسلم رسول لوري د نبي اکرم صلی الله علیه وسلم د سلول لوري د نبي اکرم صلی الله علیه وسلم د لوري څه ثناوي زینب رضی الله عنها رقیہ رضی اللہ عنها ام کلثوم رضی اللہ عنها فاطمه رضی اللہ عنها زینب رضی اللہ عنها سنمو زینب رضی اللہ عنها دخاون نم ابو العاص رضی اللہ عنه رقیہ رضی اللہ عنها دخاون سنمو رقیہ رضی اللہ عنها دخاون نم عثمان رضی اللہ عنه ام کلثوم رضی اللہ عنها دخاون سنمو ام کلثوم رضی اللہ عنها دخاون نم عثمان فاطمه رضی اللہ عنها دخاون سنمو فاطمه رضی اللہ عنها دخاون نم علي رضی اللہ عنه النبي أكرم صلى الله عليه وسلم سو نسيبه النبي أكرم صلى الله عليه وسلم سلول نسيبه النبي أكرم صلى الله عليه وسلم سو بيبياني بي النبي أكرم صلى الله عليه وسلم ديانا بيبياني بي خليفة دوم سوق هو حضرت عمر فاروق رضي الله عنه هو قرآن مجيد کی سومرة سجديدي قرآن مجيد کی 14 سجديدي النبي أكرم صلى الله عليه وسلم سومرة عمر هو النبي أكرم صلى الله عليه وسلم 300 کال عمر هو قرآن مجيد 100 کال کې نازل شوی دی قرآن مجید په 23 سال کې نازل شوی دی قرآن مجید کې څومره رکوعات دي 557 رکوعات دي قرآن مجید کې څومره آیتونه دي قرآن مجید کې 6666 آیتونه دي دیره بعد شاید خواست کوم چې راشه تاسو ته مخاطب شي أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إني وجهت وجهي للذي فطر السماوات والأرض حنيفا وما أنا من المشركين نورنا رستا دوا الله أكبر أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله اللهم أنت السلام ومنك السلام تبارك يا ذو الجلال والإكرام آيات الكرسي الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم وما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع إنه إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علم الله بما شاء وسع كرسي والسماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم تنتظر سبحان الله تنتظر الحمد لله تنتظر الله أكبر دينا بعد سلوما كلمة لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو حي لا يموت أبدا أبدا ذو الجلال والإكرام بيده الخلق وهو على كل شيء قدير قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد نعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النباتات بالعقد من شر غاسق إذا حسد نعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. دیره بعد پیزان دعوت ورکوم چې راشه تاسو ته مخاطب شي أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم روټۍ چې خوري دا دعا به بسم الله وعلى برکت الله روټۍ په میز کې چې تیاره شي دا دعا به بسم الله أوله وآخره روټۍ چې باسي دا دعا به الحمد لله الذي أطعمنا وسقانا وجعلنا من المسلمين بدرون تجن وزيداد وغيره اللهم إني أعوذ بك من الخبث والخبائث بدرون نجر وزيداد وغيره غفرانك الحمد لله الذي أذهب عني الآذى وعافاني جمعة تجن وزيداد وغيره اللهم افتح لي أبواب رحمتك جمعة نجر وزيداد وغيره اللهم إني أسألك من فضلك ششيد جبور ذا وبيه اللهم أنت حسنت خلقي فحسن خلقي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. إيش بها أجر وثواب الله أكبر الحمد لله سبحان الله لا إله إلا الله. पूरा दिन शैतान से हिफाजत आयतुल कुर्सी الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذن يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. हर चीज़ से कफ़ायत सूरत الناس قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس
الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. سورة الفلق. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر نفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. سورة الإخلاص. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله کی رضا. رضیت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا. ہر قسم کی نقصان سے حفاظت. اعوذ بکلمات اللہ التامۃ من شر ما خلق. جہنم سے آزادی کا پروانہ. اللہم اجرنی من النار. سب سے افضل عمل سبحان اللہ و بحمدی. بہترین رزق کی دعا ماشاء اللہ لا حول ولا قوة الا باللہ. اشہد ان اللہ علی کل شیء قدیر. 5 بڑی بیماریوں سے حفاظت. سبحان اللہ العظیم و بحمدہ ولا حول ولا قوة الا باللہ. سارا و دماغام اسکار سبحان اللہ و بحمدہ 100 مرتبہ. استغفر اللہ و اتوب الیہ 100 مرتبہ. يا بازل الصلاة وتكون شراشة وتستم خاتم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا تعالى على الأمر الذي في سبعين. على الأمر الذي سجقي لباب نقيل. على الأمر الذي يواري بيسكوز. إذا غير خندير أجيبه وانتمالي شو كم ساعات ولا راولي. دعنا كفتنا وقدا بيسم وجوكشا تناولي. أرزو كلو جدا بيد بلاني زنقل لصدقي وخان سردل. زاد لان نعي هالكو باي أولو شل دعينا ما تمراكل. الأمر النور بخلك إذا سواجه وطول قيكم. فإذا دي هذا تسرب همشة فيك وإذا الشخص بمال مهم دبادن هذا زور نشي. دايلات كمجبيه حرام مال لكسنة تزمن بدي زمانك يمشي. جنابات زمه متداو تركم شراشة وتستم خاتم. خري دار بالله وعلى بركة الله رب من كتاب بشير بسم الله أول وآخر. الحمد لله الذي أطعمنا وسقانا وجعلنا من المسلمين. بيت بس إدارة بسم الله الرحمن الرحيم بس إدارة الحمد لله رب العالمين. جمعنا أنا وزيدارة اللهم افتح لي أبواب رحمتك. جمعنا وزيدارة اللهم إني أسألك من فضلك. علم إذا بيت بعد ربي زدني علما. جنابازنا ليلة فاست فود شراشة وتستم خاتم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما تداودس دوارا كراشير داوا زتاستا بيانكم. أو دستا تشكيني دا دوا بسم الله الرحمن الرحيم. أو دست بميانس كدوا. اللهم اغفر لي ذنبي ووسع لي في داري وبارك لي في رزقي. اللهم اجعلني من التوابين واجعلني من المتطهرين. أو دسنا تفاسي دا دوا أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم اجعلني من التوابين واجعلني من المتطهرين. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. جنابات زسمان فاست فود شراشة وتستم خاتم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. جوامع الكلم. إنما الأعمال بالنيات والأمرين بالناس. لا يرحم الله ومن لا يرحم الناس. الله تعالى فعشاء يرحمك ويسوس خلق ما يرحمك وي. الظلم مسلمات يوم القيامة ظلم القيامة فوق فتروك وشكر وي. أنا خاتم النبي لا نبي بعد إذا آخر بيغمبر زمان بعد بيغمبر رازي. المسلم أخو المسلم مسلمان روح. الدنيا سجن المؤمن وجنة الكافر. دنیا د مسلمان لپاره کې خانه د کافر لپاره جنت کې. جنابات دعوتكم حسنات شراشة وتستم خاتم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما لا حديثنا لا كليشي ودي تبع أستاذ كريمة. حضرت أبو هريرة رضي الله عنه النبي صلى الله عليه وسلم يشهدنا كالكريم سوق يوش باكي لست يأتينا ولستن أحاديث ديش يوش باكي ذكر أو تجد من ذكر. حضرت عائشة رضي الله تعالى عنها نبي كريم صلى الله عليه وسلم يشهدنا كالشيء دي هر شيء دپارا شرافت اور افتخار وی هغه په فخر کوي اسما امته شرافت اور فخر قرآن شریف دی. حضرت عبدالله بن عباس رضی الله عنه نبی کریم صلی الله علیه وسلم ارشاد نقل کړی دی قرآن شریف چې چا پړه کې محفوظ نه وي هغه شری لکه وران کور یعنی کندري وي. زینب د ملته خاص شراشة وتستم خاتم. جواب من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تجعل طيبا لا إله إلا الله محمد
محمد رسول الله. دائما كلمة شهادة أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. دائما كلمة تمجيد سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سلام كلمة توحيد لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو حي لا يموت أبدا ذو الجلال والإكرام يد الخير وعلى كل شيء قدير. إنما كلمة أستغفر الله ربي من كل ذنب أذنبته أبدا أحد عن سرا ولا دينا وأتوب إليه من الذنب الذي أعلم ومن الذنب الذي لا أعلم إنك أنت أعلم الغيوب وستعلم وبعد الذنوب ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. شكرا كلمة يدك اللهم إني أعوذ بك من أن أشرك بك شيئا وأنا أعلم وأستغفرك لما لا أعلم وتبت عنه وتبرأت من الكفر والشرك والكذب والغيبة والبدعة والنميمة والفواحش والبهتان والمعاصي كلها. أسلمت وأقول لا إله إلا الله محمد رسول الله. زين باب التخاص تجرش وصاص خاطب. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أنتم دندرة في الشدة لتستغرب سيأخذون قدم الزيت وسنتي دون لكتي بيضا بردي دون لكتي مستخل سرقة مزديد سلور سنتي طول لكتي سلور بردي دو لكتي دو تشتي دو سنتي دو لكتي مازیګر سلور رکعته مزدید دو سلور واړه پردې دو لکتي دو تشتي ماښام پنځه رکعته مزدید درې پردې دو لکتي او تشتي بیا دو سنتي دوه لکتي ماسخوتن نهه رکعته مزدید سلور پردې دو لکتي دو تشتي بیا دو سنتي دوه لکتي بیا درې وترې ټول لکتي. زين باب حسين تخاص تجرش وصاص خاطب. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إني وجهت وجهي للذي فطر السماوات والأرض حنيفا وما أنا من المشركين. ثم بعد دعاء الله أكبر أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله. اللهم أنت السلام ومنك السلام تباركت يا ذو الجلال والإكرام. آية الكرسي الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤود حفظهما وهو العلي العظيم. سلورما كلمة توحيد لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو حي لا يموت أبدا ذو الجلال والإكرام بيده الخير وهو على كل شيء قدير. تنتظر سبحان الله تنتظر الحمد لله تنتظر الله أكبر. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. سورة الإخلاص قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. زين بعد أنزات خاص تجرش وصاص خاطب. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. مالي أحيي أسئلتنا أو تغسل فريضة أقرأ. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل ألم يجعل كيدهم في تدليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول. بسم الله الرحمن الرحيم. لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة المعون. أيضا الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدعو اليتيم ولا يحض على طعام المسكين فويل للمرسلين الذين هم عن صلاتهم سهون الذين هم يراءون وعنهم يراءون. بسم الله الرحمن الرحيم. الكوثر إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفر إنه كان توابا. بسم الله الرحمن الرحيم.
تبت يدا أبي لهب وتب ما أغنى عنه ماله وما كسب سيصلى نارا ذات لهب وامرأته حمالة الحطب في جيدها وحبل من مسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل لو صمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. غسل فرائض غسل کدری فرض دي پوری توبه ټول او د بدن باندې یو ځل اوبه ټول د جسم یو قسم د خشک پاتې نشي. نبی اکرم صلی الله علیه وسلم ارشاد مبارک دی چې اسلام د هیڅ کیسه نشته د هغه کس چې څوک لمونځ کوي او بیا اودس هم نه کېږي. بل حدیث کې دی چې اسلام چې دین د لمونځ نشته لمونځ د دین دپاره داسې دی لکه د انسان د بدن دپاره سر. اکرم صلی الله علیه وسلم ارشاد دی چې څوک د اذان اواز واوري بیسو اوس لمونځ ته لاړ نه شي او بلکې هلته وکړي نو دا لمونځ نه قبلیږي. صحابه رضی الله تعالی عنها غرض وکړ چې د عذر نه څه مراد دی. مراد ارشاد وشو چې مرض وي یا څه ویره وي. د نبی اکرم صلی الله علیه وسلم ارشاد دی چې زما زړه دا غواړي چې یو څو ځوانان راجمع کړم او هغوی ته حکم وکړم چې ډېر خشاک راجمع کړي او بیا زه هغه خلکو ته ورشم څوک چې بغیر داسې اوزه په کورونو کې لمونځ کوي ورشم د هغوی کورونه وسوځوم.